یو غزل به درته وړاندې کړم چې بنګ د پټو سترګو سیل دی ته پې نه رسې استادي بنګ د پټو سترګو سیل دی ته پې نه رسې استادي دا د مستو پیغلو ټیل دی ته پې نه رسې بنګ د پټو سترګو سیل دی ته پې نه رسې استاجي دا د مستو پیغلو ټیل دی ته پې نه رسې استاجي او دا د داسې سپینې غاړې په ګاونډ کې پاتې شوی دا د داسې سپینې غاړې په ګاونډ کې پاتې شوی دا تسبیح نه دي امیل دی ته پې نه رسې استاجي دا د داسې سپینې غاړې په ګاونډ کې پاتې شوی دا تسبیح نه دي امیل دی ته پې نه رسې استاجي او نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی زړه په داسې ځای کې ښکیل دی ته پې نه رسې استاجي نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی زړه په داسې ځای کې ښکیل دی ته پې نه رسې استاجي او زه د ده په رنځ پوهېږم یم مشغول ورسره ځکه زه د ده په رنځ پوهېږم یم مشغول ورسره ځکه د مین زړه دی غلبیل دی ته پې نه رسې استاجي زه د ده په رنځ پوهېږم یم مشغول ورسره ځکه د مین زړه دی غلبیل دی ته پې نه رسې استاجي ستا په خیال کې ژوند همدا دی چې د څو کلیو پابند دی ستا په خیال کې ژوند همدا دی چې د څو کلیو پابند دی ژوند سړی بادی راشپیل دی ته پې نه رسې استاجي ستا په خیال کې ژوند همدا دی چې د څو کلیو پابند دی ژوند سړی بادی راشپیل دی ته پې نه رسې استاجي او شاکر ښه د کار سړی دی شاکر هسې اوتر نه دی شاکر ښه د کار سړی دی شاکر هسې اوتر نه دی خو د خپله ځانه بیل دی ته پې نه رسې استاجي حیران یم چې آخر په کومه لار سر ته ختلی دی حیران یم چې آخر په کومه لار سر ته ختلی دی دې ګل ته فکر وړی یم د یار سر ته ختلی دی حیران یم چې آخر په کومه لار سر ته ختلی دی دې ګل ته فکر وړی یم د یار سر ته ختلی دی ستا قد هم د ستاینې خو ستا زلفې تر لمنې ستا قد هم د ستاینې خو ستا زلفې تر لمنې سم بوټی د انګور دی د چنار سر ته ختلی مننه حیران یم چې آخر په کومه لار سر ته ختلی دی دې ګل ته فکر وړی یم د یار سر ته ختلی دی ستا قد هم د ستاینې خو ستا زلفې تر لمنې سم بوټی د انګور دی د چنار سر ته ختلی دی خاطر صاحب دا ستا لپاره دی چې کله مې ځان ستا د زنې خال ته اچولی دی چې کله مې ځان ستا د ځنې خال ته اچولی دی ټال مې په رښتیا د بوډۍ ټال ته اچولی دی او زه چې اوس په لاره خامخا به دې خبرېږم زه چې اوس په لاره خامخا به دې خبرېږم لیلا مې د پیتلو ګونګرې شال ته اچولی دی او اوس که دې هر څه جوړوي دغه خوښې خپله ده اوس که دې هر څه جوړوي دغه خوښې خپله ده نن مې په تالي کې زړه کولال ته اچولی دی او ستا د راتلو غږ سره تندک چرته ونه خورمه ستا د راتلو غږ سره تندک چرته ونه خورمه لاټین مې د تنبې سره دیوال ته اچولی دی ستا د راتلو غږ سره تندک چرته ونه خورمه لاټین مې د تنبې سره دیوال ته اچولی دی پرون مې ورته وویل بانډچۍ دونداسه مه وهه نازکان لاله ده تاسو ته ډالۍ کوو پرون مې ورته وویل بانډچۍ دونداسه مه وهه ویل تا چې د تیلې زونډې رومیال ته اچولی ده مننه دي مننه دي اکرامو ملاو شو بس راکشي خدا یو غزل شمال سے
بس دا یو غزل درته ډالۍ کوم او بیا د هغې نه بس تاسو راځئ. که پتری پتری ستارو زمونږ سور پې برابرو، که پتری پتری ستارو زمونږ سور پې برابرو، یوه سندره و یو تارو زمونږ سور پې برابرو. که پتری پتری ستارو زمونږ سور پې برابرو، یوه سندره و یو تارو زمونږ سور پې برابرو. یو آیین و یو رومیال و پخوا دومره نښې نه وې، یو آیین و یو رومیال و پخوا دومره نښې نه وې، په یو بل د ګل ګزارو زمونږ سور پې برابرو. او ښه د کرښو دروغجنو ښه د سلو کسو یارو، ښه د کرښو دروغجنو ښه د سلو کسو یارو، ښه پې پوه هم فنکارو زمونږ سور پې برابرو. ښه د کرښو دروغجنو ښه د سلو کسو یارو، ښه پې پوه هم فنکارو زمونږ سور پې برابرو. او د چرګۍ نغري غاړه وه د خټو ګټو کورو، د چرګۍ نغري غاړه وه د خټو ګټو کورو، خپله خاوره خپل اختیارو زمونږ سور پې برابرو. او د یو پیر د خولې دعا راته قبوله چېرته نه شوه، د یو پیر د خولې دعا راته قبوله چېرته نه شوه، یو د مور د خولې ازارو زمونږ سور پې برابرو. او څه اوږدې اوږدې نیټې وې د جانان د دیدنونو، څه اوږدې اوږدې نیټې وې د جانان د دیدنونو، څه په اور کې انتظارو زمونږ سور پې برابرو. او هم به سوری و شاکره هم به تنده ماتېدله، هم چې نه وه هم چې نارو زمونږ سور پې برابرو. ډېره مننه، ډېره مننه.